I'm
يا صبان يا غالي خذي لي ديراوي يا تورا برميش راب وطوق ايه بشاد انا بدت وطوق سيبتنا دو كان ناشا وادالي دخولي تاو ستا عواز دفارا افغان ميوزيك سنتر یاد ساتي زمون دا ميلاوي دو پتا نيوروز اكبر ماركت افغان ميوزيك سنتر منگورا سواد Thank you.
او د شوکنات په واسه کې جوړه ټپه واوري د دکانونو پته لوی مارکیټ افغان میوزیک سنټر دکان نمبر 1 نواز خان سالار خان او تور خان او په بنارس بس ټاپ باندې د خان میوزیک سنټر کې راکې څه څه ملاويږي Yeah.